په کراچۍ کې د افغانستان د طالبانو د حکومت د کونسلګرۍ تر مخه دا وخت د کراچۍ او د سیند صوبې په بیلابیلو زندانونو کې 240 افغانان د اسناد نه لرلو په تور بندي دي او دغه کسان به د بند سزا پوره کولو وروسته افغانستان ته ریپورټ کړل شي. په کراچۍ کې د طالبانو کونسل جنرال سید عبدالجبار بیوی ډیوه سره خبرو کې وایي زیاتره افغانان چې په کراچۍ ښار کې نیول شوي هغه ناروغه وو او د درملنې دپاره پاکستان ته راغلي وو. دغه مجموعی کسان چې تر ننه پورې چې نیول شوي کسان تعداد 2,601 کس دی. په دې کې زمونږ په کوشش باندې 2,318 کسان خوشي شوي دي الحمدلله، او په دې کې زنانه هم شامل وو، په دې کې ماشومان هم شامل وو. دغه کسان خوشي شوي دي، وطن ته رستانه شوي دي. نوموړی زیاتوي اندېښنه لري چې راتلونکې میاشتې کې به د لسیزو رئیس پاکستان کې میش افغان کډوال چې پی او آر کارډونه لري د هغو د نیولو لړۍ به پیل شي، ځکه چې دوی ته جاري شوي پی او آر کارډونو میاد د جون په 13 نیټه ختمیږي او تر اوسه په دې هکله کومه نوې فیصله نه ده شوې. خو د یو این ایچ سی آر ویاند قیصر افریدی وی ډیوه ته ویلي د پاکستان حکومت سره د پی او آر کارډونو نیټه غځولو په اړه خبرې روانې دي او تمه لري چې دا مسله به زر هوار شي. د کراچۍ په افغان کډوالو کمپ کې میش افغانانو کې د پاکستانی چارواکو لخوا د نیولو یوه نوې لړۍ پیل کېدو اندېښنې لیدل کېږي. افغان کډوال وایي پاکستان کې لسیزې وشوي د شریعت نه لرلو له امله د اول نه د سختو مشکلاتو سره مخ دي، او اوس که د دوی د پی او آر کارډونو ختمیدونکې نیټه په وخت نه وغځول شوه نو دوی به د نوي مشکل سره مخ شي. زه د افغانستان نه د روس په دور کې راغلی یم، زما عمر په هغه مده 12 کاله و، اوس زه د 50 کال زما عمر ده، کم از کم یعنی 30 کاله کېدو د مونږ پاکستان کې و، او مونږ سره پیور کاټ هم شته. بیا په مطلب شار خواته د مزدوري او ژوند زندگی د پاره وټان د پاره مطلب مونږ بیا هم په زموږ په ضلع کې مطلب یې رشته د پولیس نه مطلب دانې چې پولیس تنګول کې په لار کې مطلب مونږ سره چې مزدوري مې کتلی هغه پیسې پولیس د نوالی. بل خوا د سیند صوبې حکومت او پولیس چارواکو وی وی ډیوه ته سمونده وړاندې ویلي وو چې دوی هغه کسان نیسي او بیرته یې لیږي څوک چې دلته د اوسېدو قانوني اسناد نه لري. په کراچۍ کې د نیول شوو افغانانو وکیله منیزه کاکړ وایي ډېرې قضیې مخې ته راځي چې د اسناد نه لرونکي افغانانو سره ګڼ شمېر کې هغه افغانان هم نیول کېږي چې پاکستان کې د اوسېدو اسناد لري. په پاکستان کې چې د کوم قانون لاندې هر هغه کس چې په شعوري توګه بارډر کراس کوي او د ده سره ډاکومېنټس نه د فارنرز ایکټ 1946 لاندې دی نیول کړي، او په هغه قانون کې مطلب دا ویایي چې هغه ته به 10 کاله سزا ورکول کېږي زیات نه زیات، او 10 جرمانه کېږي به. بیا دا په وکیل باندې وي چې هغه هلته جج ته تشریح کړي چې دا سزا چې کله دا ایکټ جوړ شوی دا دغو خلکو لپاره لیکل شوی ده، څوک چې د تخریبکاري په نیت باندې هغه هېواد ته راشي. دا افغانان چې کوم پاکستان ته راغلي دا ریفیوجیز دي، دوی د جنگ نه راغلي دي، دوی دلته پناه اخیستې ده. د یو این ایچ سی آر تر مخه دا وخت په پاکستان کې د یو این ایچ سی آر سره 13 لک افغان کډوال رجسټر دي. 8.5 لک افغانانو ته د پاکستان حکومت په کال 2010 کې د رجسټریشن کارډونه ورکړي، او دریم د حکومتي دعوو تر مخه 15 لک افغان کډوال داسې دي چې په پاکستان کې د اوسېدو اسناد نه لري. ذوالفقار بټنایوي، ویډیو، کراچۍ.